سترګو د جانان کې زما ښکلي جهانونه دي واد خل دنیا زوګې ستا د دنیا نه یم ګوره د فقیر کچکول کې تاج د سکندر دی پروت زه یم د سخیانو د شومانو ګدا نه یم زه یې په غرور درنه د مینې په نوم غواړم زه ملنګ بې نیازه ستا د ویر واویلا نه یم یو د سپوږمې احساس کې د نټیکله د یار غواړم زه یم د خالونو د لالونو ګدا نه یم هغه مستی غواړم چې مرګ نشي وجلی زه دې د غمونو د بیګا او سبا نه یم او تشه دنیاګۍ که دې بخینه یې امیره ستا شو ستا دنیا زوګې ستا د دنیا نه یمه.